رحمان الرحیم بزی مشران و خبر وکړه نو زبا مختصر شان تاسو ټول شکریا ادا کوم او دوه زموږ سره ټیم جوین شو او دوانه مرګری دوانه ډلې د پی ٹی آئی نه راغلی دي او یو زما د خپل یونین کونسل چې دی نو ډله د محمد ناړې او دویم چې کوم ټولو کې لوی یونین کونسل دی رزړې نو هغې کې مونږ سره عرفان بھائی چې کوم نون په باچا باندې دی باچا جوین شو نو به زه ستاسو ډېر شکر گزار یم د ټولو او په داسې وخت کې دا زه د ټولو ملګرو ته وایم چې ما سره څوک ملا تړی او پاټې سره ودرېږی نو دا ډېره واضحه خبره ده چې دا لالچي خلک نه دی دا نه ټرانسفارمر پسې راغلی دی نه روډ پسې راغلی دی نه بل څه خپل مقصد پسې راغلی خو دا خلک دی چې په پی ٹی آئی سره یې 15 کاله او په 10 کاله منډه والی خواري یې کړې ده او اوس ترې په حکومت کې مایوسه کیږي نو دا خلک دی چې چا خپل کردار د پی ٹی آئی د ممبرانو په راوستو کې پلی کړی دی خو نن ترې مایوسه دي نن په هغې باندې ووایه چې هغوی وګنا ستومانه دي او په داسې وخت کې ورسره راسره ودرېدلي نو زه ډېر شکریا کوم د نعمان هم شکریا کوم د محمد ناړې او د باچا هم شکریا کوم د رزړو او انشاءالله تعالی نورې خبرې زموږ په 23 تاریخ باندې د پورا حلقې پی کے 58 میټنګ دی په شیخ آباد کې او تاسو ټولو ته اول نه پته هم ده نور یونین کونسل هم دي په ډیټیل کې به انشاءالله په هغې کې خبرې کوو خو ستاسو ټولو ډېره زیاته شکریا او الله هم ډېر عزت وکړي.